دا در سره کړي کوم مولا د جنت شمنه ده، دا در سره کړي کوم مولا د جنت شمنه ده، دا خو جهاد نه دی آشنا، دا خو ورور وژنه ده. دلته یو پښتون دی د کشمیر جنگ ته ټټر وهي، دلته یو پښتون دی د کشمیر جنگ ته ټټر وهي، خپل مور یې ناسته په خیمه کې بې وطنه ده، دا خو جهاد نه دی آشنا، تا خو ورور وژنه ده. نه دادی دروغ چې ریاست د مور مثال لري، نه دادی دروغ چې ریاست د مور مثال لري، بیا پښتنو ته څنګه خپله مور دښمنه ده، دا خو جهاد نه دی آشنا، تا خو ورور وژنه ده. هر قوت چې اوغاړي بس مړی کړي او پړی کړي، هر قوت چې اوغاړي بس مړی کړي او پړی کړي، توره د پښتون د ترهګر په نوم لمنه ده، دا خو جهاد نه دی آشنا، تا خو ورور وژنه ده. ځان په حقه وژني تور ته تور او سپین ته سپین وایي، ځان په حقه وژني تور ته تور او سپین ته سپین وایي، ځکه زمانه د ګیلمن نه ګیلمنه ده، ځکه زمانه د ګیلمن نه ګیلمنه ده. دا در سره کړی کوم مولا د جنت چشمنه ده، دا خو جهاد نه دی آشنا، تا خو ورور وژنه ده، دا خو جهاد نه دی آشنا، تا خو ورور وژنه ده.